د لوی سیختن طالب سپیسی له نامه د شرق لیزون درنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیله مې وره په دې هیله چې جوړ روغ او د ژوند په ټولو ناخوالو لاسبر اوسې او یو ونې مو په خیر او خوشحالۍ تېر کړې. هیله مند یم چې ناروغ شوي نه اوسې ځکه چې هوا هم ډېره زیاته یخه شوې. په دې هیله چې خپرونه تر پای پورې وګورئ او د خپرونه خونه غوښتل سره په خپرونه کې زما تخنیکي همکاران عبدالستار همدرد را سره ملتیا کوي او اشق الله صاحبزاده او بنده کوربه ستاسو ورور فهیم حکیمي ستاسو حضور کې دوستانو په خبرونه کې د تل په سیر را سره میلمانه دي او ډېر خواږه میلمانه چې تاسو به هم وګورئ د سیرې سره به هم اشنا استئ. دا چې را سره په خبرونه کې څوک بلی لاړ شو او لان شان کلیپ به وګورو او بیا به تاسو ته در وپېژنو. ملک زما، خاوره زما، خار زما او جایدادونه دي انتظام دي پکې. د خپل ژوند غواړې په ټول جایداد دې زما په نوم کړه. دوستانو را سره د هوا تکړه ستوره د سینما ستوره معشوق شاه را سره په خبرونه کې ملو ده. شرف صاحب هر کله کې درته ستړي مشي په خیر علي خبرونه ده. مننه زه د هر سلام مخ کې حکیمي صاحب تاسو ته من ګران استاد ملما دیتا نو تاسو ته د دې ټول کارتون کې دا ولیدل کو ته سلامونه احترامات توحیله هر کله شي. شرف صاحب خیر علي خوشاله چنن تاسو ځان سره لرو ویار مرای بخ چې زموږ خبرونه دراغلی دوستانو را سره په خبرونه کې بل ملما هم شته ځوان تان هغه هم د ورسیش له بګره ده لاړ شو لاند کلب د ګروسنو به هم راګرځي خپل خبرونه ته.
boys is so appalling. They must believe we're brawling. Headboard gang till early morning. Hey, sexy lady. سره په خبرونه کې د بدن د ښکلا استاد سید اسرار پاچا را سره ملمنځ وخت چې ځوان دی او زیار وباسي مننه حکیمی صاحب ستانه ډیره مننه استاد همکارانه ډیره مننه کوم چې زم دعوت کړم او خوشاله یم چې د سینما ستوری شاداب صاحب چې زما ډیر مینوال د دې ډیر زیات مینوال یم نن ورسره یو سیټ کې ناست یم ډیر زیات ترې خوښ یم ژوندی اوسې هرکلی کوم درته خپرونې ته دواړه ښه راغلاست بیا هم ستاسو خپل ځای دی ستاسو خپل کور دی دوستانو خپرونه کې به جالبې پوښتنه لرو د شاداب صاحب نه ځکه د دوی ژوند جالبې خاطرې او ترخې خوږې ځکه چې دوی د سینما په ډګر کې کار کوي او هغه خپله یو خاطره ده هر ځل یې نو همداسې اسرار پاچا به تاسو ته ځینې راهنمایانه وکړي ځکه چې په دې ورځو کې ځوانان تمرین نه کوي او نشي توکو ته ډېر زیات مخه کړي شباب صاحب که د فلم پاک راته اول معلومات راکړي لومړی چې بلتا فلم ټریلر و فکر کوم راتلونکی فلم نوی انداز دی بلیا بلې فلم خو دا فلم لاس ته درم دا بلتا فلم چې دی لیکوال هم پخپل یم ماشاءالله او ډایرکشن هم زه پخپله کوم ما سره په ټیم کې ښه ایډیټر فیصل ملک چې البته په افغانستان کې په لومړي ځل هغې ګرافیک کار وکړو البته هغه صحنې به تاسو لیدلې چې ګرافیک کار شوی بالکل او ما سره په ټیم کې بیا بهیر جان کوم نومان شاداب هم ارمان شاداب مونږ سره په ټیم کې کار کړی زیار ایستی البته دغه فلم کې ما ځینې نوي چهره ایکسپوز کړي چې په جلال آباد کې البته هغه چهره دینه مخکې کار نو کړی په دې فلم کې ما ته چانسونه ورکړي او ټول په ښه ایمانداري او په ښه هغه سره کار کړی دی او زه ترې راضي یم البته نو ډایرکټر چې د فلم څوک اوسي نو دا مسؤلیتونه بیا ډېر زیات شي او سره مرکزي رول هم زه خپله شراب صاحب په بخر سره ځکه چې تاسو ډایرکټر سره یو پوښتنه اوس زما ذهن ته دار راوګرځه دا ډایرکټران به د مسلینو سره چې کوم فلم کې دوی سره لوبېږي ډېر به واضح وي ځکه یو ډایلوګ لس دفعې هغه ته تکرار کا او بیا به هغه نشي برابرولی مشکلات به وي بیا چې کوم نوې سیرې وي البته مهمه خبره ده خو البته اول باید یو ټیم ښه ټیم اوسي ټیم چې کله یو فلم جوړوي نو د هغې نه مخکې سکرپټ ټولو ممثلینو ته ورکوي سکرپټ چې کله ممثلینو واغستو نو هغه سکرپټ ویل کېږي ممثلین هغه ریالسل کوي نو بیا په سیټ په سر باندې دومره مشکل نه پیدا کېږي خو زمونږ په دې فلم کې البته ځینې داسې ممثلینو چې ما سکرپټ ورته مخکې نه و ورکړی مګر په هغه سیټ په سر ما ورته ډیالوګ ورکوو خو البته کوښښ مې ورسره ډېر زیات کوو زیار مې ورسره ویسته هلکان هم خول ډیالوګ کې زه راغسته او بیا دومره نه پازه بولم خو ځینې ممثلینو به پازه بولم البته روژه هم نږدې وه دغه کې دا بلتا فلم صحنې مې چې مخکې شوټ کول نو ماته روژه ډېره نږدې راغله روژه راغله نو زه ډېر وارخطا وم چې ما دا فلم زر خلاص کړم او اختر ته نندارې ته وړاندې کوم فلم زما مینهوالو ډېر پازاف کړی وم او د فیسبوک پاڼه سوشل میډیا نه او همداسې ټلیفون نه ډېر کول چې دا فلم نو لږ زره ما کوښښ کوم چې دا فلم زر جوړ شي نو دغه وخت کې چې ټایم نه چا سره اول ته ورځې نو طبعا ډایرکټر باندې او پروډوسر باندې بوج زیات شي ډېره مننه شاور صاحب کور ودان اسره جان دار ته وای چې څومره وخت کې تمرین کوي زما خو حکیمی صاحب 15 کال کې چې تمرین کوم نو ماشاءالله شاداب صاحب بدن هم ښه جوړ کړی دی نو 15 کال شاګردي مو د چا سره کړی کنه زما استاد چې دی بریالی سجاد دی ښه چې هغه سره هغه راسره ډېر زحمت ایستی دی نو سږ کال زه مسابقو ته هم ودرېږم او وعدګي لرم ښه نو د هماغې سره تمرین کوم دغه دوستانو
بازو شولډرې زمونږ هم دغه شوق کنه پټ باندې خواري نه کوو هر ځوان لګي چې بس وي بس بره ځان جوړ کړو بره ډېر فټنس ده دا د شل د پنځ شټ رواج نشته ها ډېر رواج دي بالکل دلته د پټ په خاطر سو کار نه کې سر افاس بدل جوړي او رښتیا هم دا مشکل ده چې د پتلون نشته که پتلون ډېر مرواجي نه دوستانو زم کله کله غواړم چې تمرین وکم نه پوهیږم چې د تمرین استعداد نه لرم څنګه نام خو بیخي جوړیږي نه خو خیر دا استادان په موږ باندې زیار نه وکاږي دوستانو دوی ځان جوړی موږ نه څنګه خراب سر خاطر موږ هم دا کلب پرانیستی دی ته شو چې فلمونه تر دې دمه څومره فلمونه دي مرکزي رولونه هم څومره لوبولی دي فلمونو کې هواد کوم فلمونه جوړوي کنه د هواد نه بهر هم ځي البته تر دې دمه ما تقریبا یو 15 فلمه غټ سب کړی دی او پکې کار مې کړی داخلي فلمونه دي او ځینې د سي مستند فلمونه هنري فلمونه چې خارجي پروډکشنونو په ما کار کړی دی هغه هم شته دي او ډېر لږ فلمونه مې په کوزي پښتونخوا سایټ کې کار کړی چې مشترکه کار هم کړی دی دغه وختونه وه البته دعوت شوی بیا مې هغوی سره کار کړی خو د اسکرپ او داستان مطابق کوم اسکرپ او داستان چې زما خوښ شوی هغه ما وکې کړی دی چې کوم اسکرپ او داستان مې نه خوښ شوی رد کړی مې دی تقریبا یو د پاکستان 15 فلمونه به مې دغه وخت کې مس کړي تقریبا دغه د 2006 نه چې راپسې پروډوسرانو خواهش درلوده چې ما باندې کار وکړي خو البته د هغې سینما زمونږ سینما ډېر توپیر لري بالکل زه د ورزش د ډګر نه راغلی یم سینما ته او خپله ټولنه مې لیدلې خپل انات کلتور فرهنګ مې پېژندلی دی زه په هغه چوکاټ کار کوم تجارتي بخش ته ډېر توجه نه ورکوم البته خپل هېوادوالو ته ډېره توجه ورکوم بالکل خپل کلتور او انانات راژوندی کوي دا ډېره خبره ده مهمه خبره هم دا ده که اوس مونږ د یو مسلک بزنس ته وګورو کېدای شي په هغې کې ډېر داسې نادود وي ناوړې حرکتونه وي زمونږ د ټولنې سره بیخي برابر نه وي ځکه دغه کوم د کوزي پښتونخوا فلمونه چې مونږ ګورو هغه د صحیح ده پښتو ژبه ده مګر د پښتو کلتور سره برابر نه ده نه هغه تجارت بخش ته ډېر پام کوي معیار هیڅ برابر نه ده زما په شخصي نظر هغوی بزنس کوي او هغوی پیسو ته ډېره ترجیح ورکوي نور کار رقم فلمې هغوی کوي ستاسو د کور ودانې چې تاسو خپل هویت ساتئ هر چېرته ستاسو فلمونه موږ ګورو واقعت ډېره مننه کوم پاچا صاحب لیدل شو چې تر دې دمه مو څومره شاګردان روزلي شاګردان خو زما فلحال چې په کلب کې تمرین نه سره کوي نو 2.5 البته څومره د مسابقو ته مده کړی خو ته مسکه د لکان درولې دي او لګیم زحمت وسره باسم لا ټیم شته مسابقو ته وخت شته دي
بازار ته راوتی نه راوتی سیریالونه دی او کنه فلمونه دی نه البته جارج ګټاس په نوم یو خارجي دی چې هغه استرالیا کې ژوند کوي د براق فلم په نوم یو کمپنۍ لري چې هغه همیشه په کال کې یو ځل راځي شپږ میاشتې پنځه میاشتې دلته بیا په موږ باندې یو فلم جوړوي زیاتره فلمونه د هغې مستند دي ډاکومنټري دي او ډاکومنټریانه زموږ د ژوند په اړه زموږ د سینما په اړه چې زموږ سینما کوم حد کې ده من لوغاری څنګه جوان لرو سا کو د دی باندې کا فلمونه جوړ کړی دي او په څنګه کې پرم د سپینې خبرې نه لاف سټی انګلیسي مې لاف سټی دا او د پختورو مې هغه د البته یو سریال دی یو زما بخش زما فلم د سپینې خبره زما د بخش فلم دی لاف سټی یعنی دا یو انګلیسي نومې ده سریال بیا سریال ته نه بیل جوړ شوی زما یو فلم بیل دی نو دا لف سیټي فلم چې دا سریال په استرالیا کې نشر شوی دی خو داخل افغانستان کې تر اوسه پورې نشر شوی نه دی دا اجازه موږ ته نه ده راکول شوې البته دا فلم د هغې ده چې کله موږ ته اجازه راکړي بیا موږ کولی شو رسنیو ته ورکړو بالکل بالکل لف سیټي خارجي نوم و اوس دا په پښتو کې سمانا ورکړي لف سیټي افغانستان د مینې خار په نوم دا فلم باقي یعنی ننګرهار د مینې خار هم دی فکر کوم نوم یې خود شم په مینې شوټینګونه په ننګرهار کې شوي بله بله ټول شوټینګونه په ننګرهار بیا نو خو ننګرهار خو وخت هم د مینې دا نوم چې خود کېدم دا د ننګرهار په خار کې چې کله فلم جوړیدو نو د خاریانو مینې او کتل دا جارج ګټاس چې کله دا نوم انتخاب وو دا خار کې ډیره مینې ده خلک ډیر مینې نه کوي نو بیا دا نوم په دې حساب کې فوټو د مینې خو وخت تاسو خو ماشاءالله ټول هیوادوال ته معلوم استه تاسو یو ستوره استه یو زده زلیدل ستوره استه شاداب صاحب مونږ په تاسو ویاړو زګه چې تاسو یو ډیر په فکر کوم لمړی فلم وو چې کله ما ولید نو ز وخت خپل د افغاني فلمونو ډیر طرفدار یم او ډیر مینوال یم زګه چې په زمونږ په دا ټولنه کې یو بد رواج دا چې هغه خپل اشخاص نه تشویقي کا خپل اشخاص به تشویقي طبعا تاسو مونږ ته د نړۍ د هر ستار نه مونږ ته پورته استه ځکه تاسو د دې هیواد لپاره کار کوي کا مونږ د نور هیوادونو د سینماګرانو څومره مینوالو سو کوم ځای به کېدای شي ونه نیسي که څومره تشویق کو خو که تاسو مونږ تشویق کو تاسو مینوالو سو تاسو به هم یو رویا واخلئ نور به نه خو ځلېږي زمونږ بیرغ به وځلوي هر کس چې په خپل مسلک کې باید زیار وباسي او به خپل د ټولنې لپاره خدمت وکړي ځکه چې د سینما چې دا او به د یو یو ټولنې ته یو سترګې پایز ده چې خپرې خلک بله د ټولنې نادو دي چار سو پرول شي او یو کس څنګه چې سینما ته راشي د تیرو روانو حالاتونو راتلې پکچرې یو د پردې د لارې نه د سکرین د لارې نه یو ډول ته خدل کیږي د سینما وي
نو البته زمونږ موخه او اراده هم همدا ده. بالکل. ما لکه مخکې چې تاسو ته ویلی چې زه د ورزش د ډګر نه راغلیم، ما سینما مطالعه کړې وه چې زه سینما ته راغلیم. البته په آینه کې مې ځان لیدلی و چې سینما ته راغلم، خپلو دوستانو سره مشوره کړې وه چې سینما ته راغلم. بالکل. نو زمونږ په ټولنه کې اړین ده سینما، سینما دومره اړین ده چې اندازې نه ده، ځکه زمونږ په ټولنه کې بې سواد طبقه ډېر زیات دی. بالکل. نو که چېرته د مونږ یو اخبار د لارې نه هغه خلکو ته یو خبر ورسو نو نه پوهېږي. بالکل. نو دا هنر دی، سینما ده، تلویزیون ده، چې د هر چا کور کې د هر چا دفتر کې لګېدلی دی. مونږ د هنر د لارې یو پوهاوی دی. وقت دا لاسته راوړنه ستاسو دا وقت چې که په لرې پرتو سیمو کېدای شي څوک په میډیا ته لاسرسی ونه لري، نو همدغه د سینما ډګر ممثلین دي چې وي هغوی ته یو تمثیل کوي، د هغه تمثیل د لارې نه یو مسیج پیغام ورکوي، هغوی را تشویقوي چې دغه لاره خرابه ده او دغه لاره ښه ده. ځکه زه یادونه کوم زما سره دوستانو په خپرونه کې د یو بل ټیم هم دی چې ممثلین دي، رحیم ګل افغانی خپل ټیم سره دی، نو هغوی به تاسو ته نن بیا هم په خپرونه کې ښایسته تمثیل کوي. وګورو چې څه مسیج څه پیغام تاسو درکوي خپل د تمثیل د لارې. همداسې ده شراب صاحب. بله بله. نو دوستانو تاسو هم بیا هم د افغانی صاحب په تمه اوسېږئ، ځکه چې د هغې کوم تمثیل چې دی نو واقعت بې پیغامه نه وي.